په شک راتلو سره او دس نماتیگی. یو سړی نبی صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړو چې سړی پلمانځه کې سشه په خپل خېټه کې محسوس کړي نو سبا کوي. ورته یې وفرمایل هغه دې لمونځ نه ماتوي تر دې چې د هوا وتلو آواز واوري یا یې بوی محسوس کړي.